برهان الدین ربانی په 1919 لمریز کال کې د بدخشان ولایت په فیض آباد کې زیږیدلی و. په همدې ولایت کې د ښوونځي د بشپړولو نه وروسته په کابل کې د امام ابو حنیفه دارالعلوم ته تللی و او ورپسې د کابل پوهنتون د شریعتو په پوهنځي کې شامل شوی و او بیا یې په مصر کې د الازهر پوهنتون څخه د اسلامي علومو ماستري اخیستې وه. په 1918 کې په کابل پوهنتون کې د جمعیت اسلامي په نامه د محصلینو د یوې ډلې مشر شو او په 1922 کې د افغانستان د اسلامي جمعیت د ګوند مشر شو چې د عمر تر پایه دغه دنده په غاړه وه. ښاغلي رباني په 1924 کې د افغانستان د وخت د حکومت پر خلاف هلې ځلې پیل کړې وې. هغه په 1980 لسیزه کې د مجاهدینو د وو ګونو ډلو د یوې ډلې جمعیت مشري کوله چې جنګیالي د افغانستان په بیلابیلو سیمو کې فعاله وو. په خپله ښاغلي رباني ډیر وخت د پاکستان په پېښور کې تیر کړی وو. له هغه وروسته چې په 1992 میلادي کال کې د ډاکټر نجیب الله د حکومت له نسکورېدو وروسته پاکستان میشته جهادي ډلو واک ترلاسه کړ، صبغت الله مجددي د څو میاشتو لپاره د ولسمشر په توګه وټاکل شو. د هغې پرېکړې له مخې چې جهادي مشرانو په اسلام آباد کې کړې وه، ښاغلي رباني له صبغت الله مجددي څخه د چارو واګې په سوله ییز ډول ترلاسه کړې. استاد رباني له ټاکل شوې مودې ډیر په واک کې پاتې شو، که څه هم نوموړي د دغه کار لپاره د شورای اهل حل و عقد په څیر غونډې د خپل واکمنۍ د مشروعیت لپاره راوبللې، خو د نوموړي د واکمنۍ په مهال په کابل کې د جهادي ډلو ترمنځ سختې خپلمنځي جګړې رامنځته شوې. بالاخره د کال 2001 د سپتمبر پر 11 پر امریکا ترهګریز بریدونه وشول او د دغو بریدونو په غبرګون کې د 2001 کال د اکتوبر په 8 نیټې امریکا پر طالبانو پوځي بریدونه پیل کړل چې په پایله کې د طالبانو واکمني ړنګه شوله او د ښاغلي رباني په مشرۍ ځواکونه یو وار بیا کابل ته راننوتل. رباني یو وار بیا د کابل ارګ ته راغی او د ولسمشر په توګه راڅرګند شو، خو دا ځل د ډېرې لنډې مودې لپاره. د 2001 کال د دسمبر په میاشت کې د ښاغلي رباني د استازو په ګډون د جرمني د بون په ښار کې افغان استازو پریکړه وکړه چې ښاغلی رباني باید واکمني د حامد کرزي په مشرۍ یوې لنډمهالې ادارې ته وسپاري. له یو څه مخالفت وروسته ښاغلی رباني سلا شو چې حامد کرزي ته د چارو واګې وسپاري. رباني له واکه ګوښه شو او حامد کرزی د نوي افغانستان مشر شو، خو له دې سره ښاغلي رباني له سیاست سره مخه ونه کړه. هغه نه یوازې چې د جمعیت اسلامي مشر و، بلکې د ولسمشر کرزي په حکومت کې هم ډیر نفوذ درلود. ښاغلي رباني په 2015 کال کې د بدخشان له ولایته ځان ولسي جرګې ته کاندید کړ او ټاکنې وګټلې، خو په ملي شورا کې له سیاسي پلوه ډیر ونه ځلید. په 2010 کال کې ښاغلي رباني د افغانستان او پاکستان ترمنځ د امن د ګډې جرګې مشري وکړه او په دې ډول یو وار بیا په سیاست کې راڅرګند شو. په همدغه کال کې په داسې حال کې چې د طالبانو خلاف جګړه ډیره توده شوې وه، ولسمشر کرزي د سولې عالي شورا جوړه کړه او ښاغلي رباني د دې شورا د مشر په توګه وګمارل. ګڼو له دې کبله نیوکې لرلې چې ښاغلي رباني د سولې د شورا د مشرۍ لپاره مناسبه کس نه و، ځکه نوموړي د خپل حکومت په مهال یوه ورځ هم له طالبانو سره په سوله کې نه و تېره کړې. خو ښاغلي رباني ویل د سولې راوستلو لپاره به له هلو ځلو سپماوی ونه کړي. هغه څو میاشتې وړاندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره په مرکه کې وویل جنگ رای حل نیست. به ای اساس اگر بخواهیم یا نخواهیم اونها رد بکنن یا قبول بکنن، مشکل بوده باشه یا ساده بوده باشه، به هر حال ما چون انتخابی که باید داشته باشیم اوی وارد صلح و قطع جنگ است. خود طالبانو در برهان الدین ربانی در سولی وړاندیزونو ته تر اوسه مثبت جواب نه ورکړی. ښاغلی ربانی تیر مازدیګر د کابل په وزیر محمد اکبر خان مینه کې په خپل کور کې ترور شو. هغه د مرګ په مهال یو اویا کلن وو.